تخکلا او رنگین یو یه مثال جوړو وچو دختو ته دشنو فصلونو شال جوړو. د کابل خروولی د کار ساتنې او مراقبت ریاست لري. دا وزیر محمد اکبر خان له 15 سړک څخه د شریپور ته لومړی سړک پورې د 391 متر په اوږدوالي سره د نښلوونکي سړک د قیر کولو چارې ترسره شوې. یاد سړک چې 22.5 متره پراخوالی لري، د رغنیزو چارو پیل کېدو پر وړاندې یې 8 ملکیتونو خنډونه جوړ کړي وو چې تر پاکولو وروسته یې د جوړولو چارې ترسره شوې. دا د سړک په جوړېدو سره به د ښار په مرکزي برخو کې ګڼه ګوڼه کمه او ترافیکي حجم به وویشل شي. هر زحمت او هر تکلیف ته یې اوږی ورکو، خپل د ژوند د قیمت وخت او شپې ورکو، په تڼاکو د نازک لاسونه پښې ورکو.